وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، دعاءكانو أو دعاءكارو دا مبارك درسنا دا الله رب العزة بتوفيق سر روانو أو من شروع كريو دا الله رب العزة نمونا دا الله رب العزة بنمونو كي دا بعضو نمونو مختصر وضاحت شيو أو سمرة چه ما تياد دي نمانگ آخراني نمونا دا الله دا دوويلو السميع البصير او ریدون کې دی الله رب العزت او لیدون کې دی واستغی نه بعد بل نومی ذکر کړی القاهر القاهر غالبا زورور ورپسې دا نوم هم دغه معنی کې دی خو دې کې ترجمه ده القهار ډیر غلبه موندونکی ډیر غلبه هلته غالبه دلته ډیر غلبه موندونکی مبالغه ده القهار القاهر القهار الله رب العزت غالبه دی غالبه دی یعنی څه چې وغواړي هغه کوي څوک تې تپوس نشي کولی نه یو کار داسې دی چې الله لره عجزه کړي یاره دا کار د الله په طاقت کې نه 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 یو قوم یو مخلوق داسې شتي چې الله لره عجزه کړي چېرې د پلانې قوم یا پلانې مخلوق ولیعاذ بالله په ده باندې الله اوس نه رسي نه داسې نه شتي بل دا چې کوم لوز یې کړی دی د هغې په پوره کولو قادر دی څه چې ویلي دي د هغې په کولو قادر دی نو د دې نوم اثرات یو پکې دا چې الله غالب دی نو دا یاده که دا خبره ته د هغه وخته پورې نشي غالبه کېدی چې څو پورې دي د هغه غالب ذات سره رابطه نه یې مضبوطه کړې کله ناکله خلک تپوس کړي چې د مسلمانانو د کمزورتیا نن سبا ګټه وجه څه ده دا یو وجه دا چې ډیرو مسلمانانو دغه القاهر او قهار ذات سره رابطه کمزوري کړې ده بله دا چې ستا رب القاهر القهار دی نو بیا چې هر کار دی هر حاجت ته د هغه نه غواړه او د یو کار په باره کې دا سوچ ونه کړي چې دا الله نشي کولی که ستا که یو سړی وي دا زه چې الله نه څه غواړم دا ډیر زیات دي نو ته اندازه د هغه طاقت هم نشي لګولی کوم چې د الله سره دی د الله د خزانو ته اندازه هم نشي لګولی او ستا حاجت به صحیح خو موږ یې د الله نه غواړو نه مسله دا ده ستا حاجت به صحیح حدیث کې راځي که چېرته دا ټول انسانان الله ته ودرېږي او هر یو د الله نه خپل حاجت وغواړي او الله ولا ورکي نو دا د الله په خزانو کې دومره کمی هم نه راولي لکه چې ته یو ستن روالې او په دریاب کې وبیې راوچته کړي نو دې ستن په دریاب کې څه کمی راوستو دا چې الله ټول مخلوق له هغه څه ورکړي څه چې غواړي نو کوم داسې ستا حاجت دی چې هغه د الله خزانی د هغې نه عجزه دي او ستا کوم داسې حاجت دی چې رب العالمین نشي پوره کولی خو مسله دا دی چې موږ خپل حاجتونه د الله نه غواړو نه دویمه دا که وغواړو نو بیا تادي کوو سوچ زموږ دې ته نه وي چې کیدی شي د حاجت ته چې کوم موږ غواړو د دې په پوره کېدو کې فی الحال زموږ خیر هغه نشتی خو موږ ته خو دې نه یو خبر کله یو انسان ګوره د ځان دپاره شر غواړي خو ده ته پته نه وي لکه اوس یو سړی دی د الله نه بچی غواړي
او الله رب العزت پته ده کزه دل بچه اور کم دی بچی کی دل شر دی دا بدبخت دی نو دی دغه سوال کزه کی چې دغه په غیب نه پویږي کنه الله رب العزت بچی دل نه اور کین نو دی بیا پر یادونه کی شکایتونه کی د الله خلقو ته شکایت کی جیرا مونږ خو ډیر د الله نه غوښتو په الله نه راکی دغه د پته نشتی چې دی نور کولو کې دل دی بچی دی کې د خیر دی او دې تی نه دی خبر نو الله دې القاهر القهار ور سره دا یاد کوي چې دغه ملګری او د قرآن کې الله رب العزت دا خبره ذکر کړې د الله ملګری او په سر کې پیغمبران دي او مؤمنان او دیندار بندگان او د الله دین دا همیشه غالب دی قیامت پورې د الله رب العزت دین زورور دی ځکه چې دا د قاهر ذات دین دی دد القهار دین دی بل نومی ذکر کرده الوهاب دیر ورکون که تدیسیم ویلشی بی حساب ورکون که او تدیسیم ویلشی بی دغختو ورکون که ستارب دی الوهاب دو گوره ده که دی نوم پا معنی زن خب و کول گواری که نه نو خی و گست دی مخلوقات تو گوره و ده اللہ دی کائنات تو گوره چی رد رب العالمین ورکڑا او پیجنی چی سمره ده ده اللہ ده بیشمار نعمتونه لک ستی گوره موتا گختلی دی دیر ستی موتا گختلی نیدی و منگل را کردی دی نو کم رب چې الوهاب دی بی د غوښتو نه تاله درکوي نو خو غواړی ته که نه د دې نوم یو اثر چې ستا په ژوند کې دا راښکاره شي دغشان د خپل رب نه امیدونه ساته هغه الوهاب ذات په الله باندې ښه ګومان په خپل رب باندې همیشه خپل ګومان ښه ګومان کوه دغشان دا صفت پا ذان کی هم راولا خصیفت دا مؤمن آگا دادی چی دے ورکڑا کئی دا خلکو سر مرستی دا خلکو سر منڈی خلکو لا یو شے بل شے دا صفت پا ذان کی راولا و دا دا اوچت مؤمن صفت تی کسو غواری چی دا اگر حقیقی بند جوڑ شی ناغ رب الوهاب دے صحیح دے چی دا خالق و دا مخلوق پور کرد که رزمکی و دا سوان فرق چی منگ دا آغا پوخت پوری و شے ور کولے چالے نیشی چی سو پوری آغا خالق را کردے نہیں منگل و منگ با پزان کی حت الوسع سمر چی دا مخلوق دا شان سر مناسب دی او غی کولے شی منگ با پزان کی دا صفت راول زان او خپل لاس پا دی عدد که چی خلق لے ورکے فائدہ مند شے رزق سپارش اللہ دلے عزت و مقام در کردے دے دگا لگول علم در سردے دے علم خلقو لور کول لٹولی خبری بگی دن نرائزی زن کے بدا صفت راولی زن کے استعرب دے الوہاب نو دی سر با مختصر دے خبری تے اشارو کو دا زمانگ پا دے ملکونو کے او بر صغیر کے او مسلمانانو بڑیرو ملکونو کے دا وهابی تکی چیوی لکی دا دیس تاریخ نیشتی پا دنیا کی یو فرقه دیسی نیشتی چا غزان تا وهابیان وی نو بیا ولی دوی منگ تا وهابیان وی منگو چرتنی دیویلی چی منگ وهابیان وی منگو ویلی چرت درس کتا سوری دیلی چی منگ وهابیان وی ها منگو ویلی منگ سلفیانی و منگ اهل حدیثی و منگ اهل سنتی و منگ مسلمانانی و من محمدیانی و در رسول صلی اللہ علیہ وسلم پلار رہا ہوں صحیح خبر خوچا خدا نہیں دیوی چی منگو آبی آئی گورا تو استمادہ خبر ذکر کردی وا چی شیعگانو باز دا دروغ و قصی اگر پا دی بی علم سنیانو کرانا نویستی او دا گوی پا اصل کی نلگی دا معاوی رضی اللہ عنہ سر دا گا دا پلار ابو سفیان رضی اللہ عنہ سر جا صحابہ کرام او بیاد آغا زوی دا معاویر رضی اللہ عنہ زوی دا یزید سر خوی بالکل نلے کی
نو دومره قصې جوړ کړي د دروغو چې یزید نوم زمنګ په معاشره کې یو کنزله دی جوړه شو. خو پس منظر مونږ ته پته نشته چې شاته څه قصه ده، هغه مونږ ته پته نه ده، خو مونږ دغه یزید یزید ټکی وایو او بس. دغه شان چې کله د دې خلکو سره لار نه وه د دلایلو د مقابلې کولو، نو وهابي ټکی راوستو او چې چاته کنزله کې او خلک ته متنفره کې بس دته وهابي وایه. هلته عوام څنګه چې د یزید د دې نوم نه خبر نه دي او نه یې د قیسې نه خبر دي، د دې نه خبر نه شو چې د دې وهابي ټکی څه قیسه ده. نو برای کرم تاسو ټولو ته زه دا وایم، تاسو هم لږ تپوس کوئ د یو کس نه چې څوک وایي دا وهابي دی، اول ما په دې پوه کړه چې وهابي څه ته وایي. دا نوم راغلی د کوم ځای نه دی، د چا یې خودی دی؟ د دې نسبت دوی کې اصل کې شیخ محمد بن عبدالوهاب رحمه الله چې دا د نجد علاقه کې وو، او بیا کوم چې د سعودي عرب د بادشاهان دي اوس، د دوی په مشرانو نیکونو کې امام محمد بن سعود رحمه الله دا غسر د مرسته وکړه. نو دې دواړو دا کار وکړو چې هلته د محمد بن سعود سره د توري طاقتو او د شیخ محمد بن عبدالوهاب رحمه الله سره د علم طاقتو، نو دوی دا مشوره وکړه چې موږ به دا دوه طاقتونه یو ځای کړو. زور ستا کار شو، د مسلې بیانول د زما کار شو. په دې طریقې سره الله رب العزت په دې علاقو کې توحید راوستو. هلته شیخ به وي دا کار شریعت کې نشتی، دا نشتی، دا نشتی، او دغه نورو سره زورو. نو د الله د توفیق نه بعد د شیخ محمد بن عبدالوهاب رحم الله په دعوت سره او د محمد بن سعود رحم الله په کوششونو سره تاسو چې دا علاقې صفائی نه د شرک نه، نو دې پسې شاته دا قیصه ده. هلته هغوی په دې خفه کیږي چې دا ولې دا دنګ قبرونه ختم شو، ولې تعویزونه ختم شو، ولې دا بدعات او خرافات ختم شو. کیدی چې تاسو په نیټ کې یو تصویر لیدلی مې چلیږي، د دې بقی د مقبرې زوړ تصویر دی لیدلی مې که نه؟ په هر قبر باندې قوبه ده، په هر قبر باندې قوبه ده. دا د شیخ محمد عبدالوهاب رحم محمد بن عبدالوهاب رحمه الله ختم کړي. نو دوی به ورسره روغ وي که ناروغه؟ ناروغه، ځکه چې خفه دي چې ولې دا کار کړی. نو چې اوس څوک هم د توحید خبره کوي چې د الله بندګي کې یوازې دا بدعت خرافات بنه کې دا قسم وي دا وهابي، نو هغه نسبت هم غلط دی. د شیخ نوم خو محمد دی، بیا خو محمدي ووایه. نو په محمدي باندې خو ته پوه ده چې محمدي خو دوی ځان ته وایي، بیا خو قیصه ښه ورانی. نو دا وهابي شو، لکه وهابي خو بیا ته نسبت د الله نوم ته کوي. الوهاب شیخ محمد بن عبدالوهاب خو وهاب نه دی که نه؟ وهاب څوک دی؟ وهاب خو الله دی. د شیخ د پلار دا نوم دی عبدالوهاب، د وهاب بنده. نو هغه نسبت کې هم ګډوډ شو، په هغه قیصه کې هم ګډوډ شو. یعنی ته ورته ووایه تاریخ ما ته بیان کا د دې وهابي ټکیزه. اخر دې شیخ محمد بن عبدالوهاب رحمه الله کوم داسې کوپر کړی چې ستاسو سره نه لګي؟ څه چلی کړی دی؟ ځه کتابونه د هغه رواله وی ګوره، او موږ یو څو درسونو کې د هغه کتابونه شرح کړي دي. کومه خبره پکې د کوپر وه؟ خپتی صرف په دې دي چې هغه سړي دا دعوت چلولی دی چې بندگی به خالص یک یوازې د الله کیږي، نه به د باباګانو بندگی کیږي، نه به د دنګ قبرونه وي، نه به د دربارونه وي، نه به د تعویزونه وي، نه به د کوډې او منتري. په دې ته خفه دي او موږ وایو چې داسې دعوت چې ته زموږ په ملکونو کې وچلی دی چې الله دې سره توحید فضا هلته هم راولي. الوهاب دا زمونږ د رب نوم دی. بلې پسې ذکر کړی المتکبر، المتکبر لویی والا، لویی کوونکی. الله اکبر، دا نوم د الله سره مزه کوي ګوره. لویی کوونکی
اثر د دې ګور هغه دا دی چې رب ستا متکبر دی نو عظمت ستا په زړه کې ښه ډېر شي. ګوره لوی کوونکی دی، لوی والا دی. بل طرف ته دا ته به لوی نه کې، ځکه چې هلته ته وایې زما رب لوی والا دی. چې هغه لوی والا نو ته څه شي لوی کې؟ تکبر ته د څه کې؟ متکبر ذات خو الله دی، لوی کوونکی ذات الله دی، لوی والا الله دی. موتا به نه کو. حدیث کې دې من راغلی، په دې وعید راغلی، قرآن کې الله رب العزت دی دا خبرې ته اشاره کړې ده، بیان کړي چې الله متکبر نه دی. بل دا چې الله رب العزت سره تکبر مزه کوي، لوی ورسره خوند کوي. لکه زموږ رب متکبر دی، همیشه ژوندی دی، خوب پی نرازی، یره پی نرازی، کمزوری کیگی نه، چا تا محتاج نه دی، خزانی پراخ دی، همیشه دی، همیشه بیی. دا اوس دی متکبر. او چی انسان ده ده خورو نه پیدا و خورو تا تلون که دغه قصه ده، او دی لوی کهی نو دی دیر بدخ کهری. دا اللہ پا نظر کی مسپک؟ مخلوق په نظر کې مسپک. سبحان الله، دا فطرت انسان دی چې د متکبر سړی نه یو وخت. او د تکبر کوونکی دومره کم عقل دی، دا مطلب دی چې په دې طریقې سره دا خلک به ما سره محبت کوي چې وګوره څومره غټ سړی دی. خو دا کم عقل دی نه خبر چې دا خلک د ده نه پوزې درادلی دي. کله سړی دی متکبر باسو کې پلا مړه پرېده ویره مره ولا هغه مره ولا ته ټلیفون مه کوه ولی بس وی هغه دا ګډي ګټي وای دې خبرې ته خیال کړی کنه؟ مجلس کې څوک نه خوښوي، وی دی بیا دغه لوی لوی وای ښه زه چې ځو د پلاني خواله وی زه خو نه ځم. لکه ولې نه ځي هلته؟ بړه سړی متکبر دی، دا ګټي ګټي به وای. دې اصل کې الله رب العزت دې ذلیله کړی دی چې کله د کوشش وکړو چې یو صفت الله پورې خاص دی هغه په ځان کې راولي. نو المتکبر لوی والا ذات هغه څوک دی؟ هغه الله دی. الله نه لو بل څوک نشتی. بل نوم یې ذکر کړی دی المؤمن. المؤمن امن ورکوونکی. الله اکبر. المؤمن د دې نوم ډېر تفصیل کېدی شي، خو ټیم نشتی او بیره ته وایم هغه تفصیلي درسونه به واورئ. د دې ما ډېرې معنی هلته ذکر کړي او دلته موږ یو ترجمه ذکر کړې، امن ورکوونکی. امن ورکوونکی ذات هغه الله دی. اللهم انت السلام ومنك السلام. موږ وایو کنه السلام سلامتیا والا ته یا الله، او سلامتیا ورکوونکی ته یې. نو دغه شان الله امن ورکوونکی ذات ته، چې الله دله امن در نه کی کنه، نو دا ټوله دنیا چې راجمع شي تاله امن نشي درکولی. اثر د دې نوم به دا راښکاره کیږي چې ته به امن د الله نه غواړې، او امن د هغه وخته پورې تا ته نشي میلاوېدی، په ملک کې، په علاقه کې، په کور کې، په معاشره کې، چې څو پورې د امن ورکوونکي ذات سره دې رابطه نه یې برابر کړي. امن په دې راځي. ولې زموږ په ملکونو او علاقو کې د امن کمی دی؟ تالته لاړ شي وګوره چې د خلکو د توحید سره څه رابطه ده. ته وګوره چې د الله نه خلک څومره یېرېږي او څومره نه یېرېږي، پته به راته ولګېږي. ته د هغه ځي دوکي وګوره، دړاکي وګوره، ظلمونه وګوره، ظلمونه. بل ورځ مې ویډیو کته، درې وروڼه په یو ځای ویشتلي دي. بیا موږ سوال کوو چې یاره امن نشتی، امن به څنګه راشي؟ زما استاد دا حال دی. ظلم ماشوم ماشومه وی دا وی وجلې ده، او بدکاري ورسره کړې ده، او بوجۍ ته اچولې ده، او بیا ګزار کړې ده. سړیتوب نوم شی دی، دی بازو نه ورک شوی دی، اسلام ته ورک شوی دی، انسانیت ته ورک شوی دی. بیا موږ تپوس کو امن
او د چاچی په سمره ظلم اوس برکیږي کئی لګیا ده الا من رحمه ربی. ډیر لږ خلک دي لږ ویم لږ ډیر لږ خلک دي چې الله تی ساتلی دي. یعنی نور چې د چا په ظلم اوس برکیږي کئی دا موږ دلته دا بعض کینی اکثر وي دا عرب دي عرب عرب تندی به وله ښکل کړي والله زموږ په دې ملکونو کې خو دا مالداره لږ دي چېرته نوکر نیم ورسره وي هغه نوکر ځان سره پرېږدي نه خوا کې هوټل کې چې ډوډۍ خوري هغه اکثر بهر کینولی نوکر ورسره په کور کې کیسونه راغلي دي که وایي دومره والی دی چې وجلې ده دا موږ دلته خبرې شروع کړو په عربو پسې عرب خو بادشاهیان دي زه دا نه یم چې دا د ظلم نه سپا دي ظلم به پکې خو دومره نه دی دومره نه دی دوی کې ښه خلک ډېر دي چې ظلم نه کوي زموږ چې دی اوس بر شو زه اکثر د خلکو ته یم زه چې د پښتن د باندې اوس بیا بر شو کنه نو پته به دې بیا ولیږي ظلم ډېر شوی دی ناانصافي ډېره شوې ده شرک او بدعات او خرافات د اسمان سره خبرې کوي حرام مال حرام طریقې فحاشي نو په دې کې به امن تمه څنګه موږ وساتو نو چې الله سره دې رابطه مضبوطه کړه امن به راشي الله دې امن او امان د مسلمانانو په ټولو ملکونو کې راولي خصوصا زموږ په دې ملکونو کې د الله امن او امان راولي. البر ډېر احسان کوونکی او د الله د احساناتو به موږ څه خبره کوو که د نوح علیه السلام د عمر امر عمر الله موږ لرا کړي او د الله د احسانات شمارو وبه شمارو د الله په احساناتو کې د لیکل شروع کړو دا صحیح به دې ختم شي دا قلمونه به دې ختم شي خو د الله احسانات به ته بیان نه کړي چې کم کمې کړی دي ځکه چې زه به لنډې ته اوسه دا ووایم موږ د سر د ویښتنه والا د خپې د غټې ګوتې د نوکه پورې د الله په احساناتو کې ډوب یو او دا احسان یوازې د الله زموږ سره نه دی چې صرف د انسانانو سره که هغه پیریان دي که انسانان دي که هغه څاروي دي که ځناور دي که ملایکې دي هر مخلوق د الله په احساناتو کې ډوب دي او داسې البر ذات دی داسې چې موږ یې نافرماني کوو بیا راباندې موږ احسانات نه بندی ها کله نا کله به تورې سزا نعمتونه واخلي چې هغوی کې هم حکمت دی چې دا سړی راواپس شي توبه وباسي خو نور عام وګوره د الله رب العزت نعمتونو ته او د هغه د بندګانو نافرمانیانو ته موږ چې چا باندې سلام شکر باندې سلام واچو جواب ولې لږ کمزورې ورکو جواب ورکو خو لږ کمزورې ورکو نو هغه یار وایي چې بیا دا سړی وینه نم دلته د دې جواب ته وګوره نه دی خالق دی نه دی رازق دی نه بل سره د په لاس کې دي خو لږ یو څو روپۍ په جیب کې دي دی وایي چې دا سړی بیا وینه نم موږ ورسره ښه کوو او زموږ سره نوکر دی او د دې جواب ته وګوره جواب څوک د سلام دي شي کوي او موږ ته د الله رب العزت د طرف نه څومره اعلانونه د مانځه شوي دي حي علی الصلاه حي علی الفلاح موږ نه یو راغلي څومره نافرماني یعنې ته ځان سره سوچ وکړه تا نن کړي دي او دا نه چې دا یره موږ وکړو چې کیدی شي الله دا نعمتونه به موږ بند کړي دا خو بله خبره ده بلکې الټه ښه امید ساتو چې الله به راله د دې نه هم زیاته راکړي خو دې ځان نه سیده کوي او ګوره کافرانو ته مشرکانو ته هندوانو ته د الله سره ښه کول او دښمني کوي الله ولا بیا هم نعمتونه ورکوي هغه ذات دی البر احسان کوونکی ذات دی ډېر احسان کوونکی او بیا نعمتونه یې دیسې چې تا نه ستا په نافرمانیانو باندې نه اړي او نه دي شرمی نه دي شرمی څومره احسانات الله موږ سره کړي دي موږ یې شرمولي ها او راشه د انسانانو احساناتو ته وګوره ټول نه اکثر ویم بیا هم اکثر ویم
احسان د سره وکړي نو عزت بدل تار تار کی زی په زی به دی یاد کی په کور کې به قصو کی بچو ته به وو او بعض دیسې خلک هم مالیدلي د الله بندگان چې کله د یو مسلمان سره ښه وکړي که نه نو نور خو پرېږده خو ډېره غټه خبره چې بارې چا ته ووایي کور کې ښځې او بچو ته هم نه وایي داسې ما خلک لیدلي دي نو شتې دیسې خو دا ډېر لږ دي او دیسې به راته ډېر میلاو شي چې احسان وکړي نو په شرمونو به دې وشرمی نو سړی بیا دا وایي چې الله د دې نه ښه سوه چې د سره یې دا ښه کړی دی بس دکه پاتې هم نه ده بعضو پکې فیسبوک کې هم ورکړي نن سبا دا یېرم د سړي سره یي تاسې ته سهار را پاسې او فیسبوک کولاو کې او لیکل پکې ومومي چې ما چې هغه داسې کړي وو ته کوم ځای کې ها او الله رب العزت مونږ چې ته ونه شرمولو ما او تا د شپې الله ته ودرېږو څوک کمرونه چې تهجد کوي د هغوی خبره کړو الله ته پکې وژاړو وی غواړو وی غواړو چېرته چاته یې ویلي چې دا بنده زمانه دا غواړي زمونږ هغه حاجت پوره شي هغوی څوک ترې خبر نه شي تر دې چې هغه مور پلار چې مونږ ترې پیدا یو هغه ښځه چې مونږ سره په یو بستره کې هغه هم د دې نه خبر نه شي چې دا الله ته ژړلي دي والله ولا دا حاجت پوره کړی دی هغه ته هم خبر نه شي ځکه چې هغه ذات ته البر بل نوم یې ذکر کړی الولی دوست ډېر خوږ نوم دی د الله المولا آقا د دې یو معنی د القا آقا د دې دا معنی هم کېدای شي دوست او مددګار د دواړو نومونو معنی یو بل ته نږدې ده الولی دوست الله ولي الذين آمنوا الله دوست ده چاري ده مؤمنان ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا الله دوست مؤمنان ده وأن الكافرين لا مولى لهم وده كافران دوست نشتي مددگار نشتي دير خوب نوم ده ده الله الله دوست مؤمنان ده خدايا دكا ده دوستي د دو طرفونو نه کیږي که ستا دا خیالي چې زه به خپله منمانی کوم خپل ژوند به تېروم الله به ما سره دوستي کوي او خالق دی دیسې خو مخلوق هم نه کوي فذکرونی اذکرکم نه ما خبره دا کوله چې دیسې خو مخلوق هم نه کوي اجاز صاحب چې زه تا سره دوستي نه کوم ته ما سره وکړي حالانکه ته مخلوق یې زه هم مخلوق نو چې یو مخلوق د خالق سره دوستي نه کوي ستاسو څه خیال چې خالق به سره دوستي کوي هغه خو متکبر ذات دی هغه غني دی هغه حمید دی هغه وهاب دی هغه قهار دی یو دا نقطه یاده کړئ بله یو اهمه نقطه ته یاده کړه دا ما ته استاد تفصیلي درس کې ویلي وو اصل کې د دوستي د څه دپاره وي ګوره دوستی دی که یو نقطه پټه ده پرته ده دا دلالت په کمزورتیا هم کوي دلالت په کمزورتیا هم کوي لکه زه اوس وایم چې دی زما دوست دی نو دوستان به ساتي ولې کمزوري حالت راتلی شي بل یوازې څنګه ژوند تېرې یوازې ژوند تېرې یاده که دا خبره د مخلوق دپاره ده نو بیا الله ولې دوستان نیسي مونږ خو زه یو کمزوري الله ولې دوستان نیسي جواب د الله دوستي کول د بندګانو سره دا په بندګانو رحم او کرم دی څه خوندوره دوستي ده محض رحم او کرم دی یعنی الله مونږ سره دوستي په دې نه کوي چې الله مونږ ته محتاج دی نه الله چې مونږ سره دوستي کوي دا د الله احسان دی
د الله احسان دی په دې بنده باندې چې الله دوستي کوي. نو بل خبره کوشش د مسلمان دی چې د غرب سره دوستي هغه جوړ کړي، او د الله سره دوستي دي چې جوړیږي، او که غواړي چې الله ستا دوست شي او الله ستا مددګار شي د هغه په احکاماتو به عمل کړي، د هغه په دین به عمل کړي، د هغه خلاف ورزي به نه کړي، د هغه بې ادبي به نه کړي. دا ټولې خبرې پکې دننه راشي. نو الله دوست د نیکانو خلکو دی، دوست د هر چا نه دی ګور، او بیا دومره غیرتي دوست دی. موږ مخلوق هم یو بل سره وایو کنه، وایي دوست چې ساتي غیرتي سړی دوست کوه. دا د مخلوقاتو خبرې دي، او زاریږه وي د غیرتي دوست نه. اوس رب العالمین خو خالق دی، او دغه غیرت اسې یو مثال په طور به ته به دا ذکر کړم. هغه حدیث قدسي دی، الله وایي من عادا لی ولیا، چا چې زما د دوست سره دشمني وکړه، فقد آذنته بالحرب، نو زما د طرف نه د دغه سړي سره اعلان جنگ دی. چې د دې ذات سره دې دوستي وشي او تا سره دوستي وکړي، نو دومره د باندې غیرت کوي، دومره ته خوښي، دومره ستا د پاره د رب العالمین د طرف نه اعلان دی. تا په الله څومره غیرت کړی دا سوال ستا نه دی. ترې کولی شي چې یو سړی د الله سره نه لګي او ته زما ستا سره نه لګي، یو سړی د الله سره دوستي کوي تو ته د الله سره دوستي کوي ذکر سره زم دوستي کو شتي دي سي، خو ډېر بره ته بګي دي سي ملاو شي چې دي نقطې ته سره ګوري نه. دنیوي مصالح نن سبا ډېر ضرور شوي دي، بس خبره د دې کوه، لکه خبره د تجارت کوه، خبره د مزدورۍ کوه، خبره د مال کوه. اوس که دا مخامخ سړی د الله دوست دی که دشمن دی، د سره د هیڅ کار نشتی، نه په زړه کې د هغه سره کینه، نه دشمني، نه نور څه نه. زموږ پکې خپلې فائدې دي، خو رب العالمین هغه ذات دی چې چا د هغه سره دوستي کړې ده او د هغه دپاره غیرت کړی دی، رب العالمین د هغوی په باره کې دا خبره کړې، عام چا باره کې نه ده ګورې. دا ورسره یاده کړي، الله دې زموږ دوست او مددګار شي. بل نومې ذکر کړی دی الجبار، زورور. تقریبا هغه خبرې چې کومې القاهر او القهار کې موږ وکړي، تفصیل خدای هر نوم نشو کولی. الجبار زورور ذات، الرؤوف نرمی کوونکې، الله اکبر، ډېر خوندور نوم دی الله، نرمی کوونکې. او که د الله د نرمۍ خبره مې شروع کړه نو لګیا به یو که نه. الرؤوف د الله نرمي، نو وګوره که نه، دا موږ څه کوو؟ الله څه کوي؟ دا نرمي نه ده. الله وایي ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا، الله وی کما دا مخلوق راونی و کنه دوی بده کارونو باندی طول می براونی و بچی سنگ دی غلط کارو که وزی راونی سو، الله وی پا دی زمک باندی با زنده سر پاتی نشی، ساروی زناور با پاتی نشی. در الله نرمی نه ده کنه، ده ده نرمی ده. خواه وربک الغفور ذو الرحمه، او ربستا الله وی او ربستا مهربان بخون کے ذات. لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب، الله وی ربستا دې مهربان دې کچر تم دوی رانی وی کر ډاری نو دا عذابونه بډې زر راغلې وی الله
وبل ذكر لوي سورة الأنعام كي وربك الغني ذو الرحمة او رب ستا دير مهربان او بے پروا ذات اي يشاء يذهبكم كو غاڑی تا صبح ختم کیو نه قوم بل راوس اللہ دې سم کولیش خدا دې الله شفقت او مهرباني او نرمی دا چې لمنګ بیا هم پاتې کړی کله کله سړی دې بازو بندگانو دا حال ویني کنه اسی بس غیر اختیاری د زړه نه یا په خوله دا خبر راشي چې الله ډیر صابر باچا دی خیال مې چې ته کړې کله نه کړې سړي زړه کې کله دا خبر راځي الله ډیر صابر باچا دا مخلوق یې څه کوي او الله څه کوي دا الله مهرباني ده دا هغه نرمي ده دا هغه شفقت دی وربک الغفور ذو الرحمه الله رب العزت فمن دمرا من سر دمرا شفقت كون كده يج دمرا زمان مور بلار من سر لك ده مور بلار شفقت كم زي كده الله شفقت كم زي كده بي حساب فرق ته من فرق ذكر كوله من شو نرمي ته وورا كچر ته دي سي ويله ويچ يو پير توبه ويست دي بيانا سمرا بگرانا او کچر ته دي سي ويله چې سر توبه پکشتي نه سمرا بگرانا اسی کدی سی ویلے جی توبہ صرف سل پیری را سل پیری بو وے جا بیا بم سو مگران ہے کہ جلتے زمن کو تا ہی نہیں نا فرمانی نہیں دمر دی چی سل پیری توبہ منگل کل کافی کی رب العالمین د مرگ پوری دروازه انسان ته کولاو ساتری داو دا غ نور مغرب نرا خطو پوری دروازه کولاو د جے کل توبہ و باسو باس او دسی مهربان ذات ته سبحان الله توبہ توبہ سی گرون پستا بخل کی گی جنت تو بچے سے خوشحالی گی پیا گا دا غزاد تے چی اگت الرعوف ویلے کی گی دا دیو اثر با دای گورا چی تب ام نرمی کی دا اللہ دا بندگانو سرا ابلو سوالات و جوابات و نشیس کی دا خبر اوکر دا اللہ دا بندگانو سرا نرمی کوا ہاں الله وتا سره نرمي کوي نو چې ډېر ستاسو دې نرمي حقدار دي کنه هغه ستاسو د مور پلار دي ستاسو خزا ستاسو بچي ستاسو خپلوان ملګري او بیا به سي دي سزا بس داسې دي چې نرمي د غوي د کور د چوکاټ نه بهري کور کې دننه نه او باځګه دي چې نرمي د غوي صرف د خپل خلکو د پاره د پردو د پاره نه نه تب نرمی کے حتی اس تب نرمی کے تردی چی دے زناور ہو دے سارو اس رب کی انسانا کھلا پری رہا تب د زناور سره هم نرمی کی بل نوم راوړی دی التواب الله اکبر التواب ډیر توبه قبلونکی مبالغه دی که التواب ډیر توبه قبلونکی او دا اوس جمعه خبر وکړه بار بار توبه قبل توبه قبلی بار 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 چی توبه کلا خپل شروط پکی برابری کنه نو تانه دا توبه کلا قبلی بار بار هر ټی الله اکبر اب بنی اسرائیل کی دا کیسه کیسه تا استیا جائے گا کم یو رفع الله قدرک یو کم سل کسانی وزیر بیلڑ پا پیر سے پسی پیران اکثر دا گڑی وڑی ہوئی گن وی زمان توبه شتی او گوه اوه اخوش توبه یو کم سل کسان دی وجلی یو تو زمان توبه شتی ادا گوسین دیم بڑو که یو سلی پورا کرو بیا پا علم پسی لار اخو پوه علم و تو یاو اوه اللہ توبه قبلی خود تا دی سکا روکا چی دا کلی دی بدل که
علماء دلته نقطه بیان کړې چې موږ د خبرو سره کار نشته خو ذکر به کوو فائدې لپاره چې سو پورې د بیدینو د خوانه تلی نه کنه د دینداری لین ستانه برابرې بد ملګری چې څومره اثر کوي نو تپوس یې وکړه نو ته دې کار وکړي چې پلانی کړي ته لاړ شي هلته ټول نیکان خلک دي او توبه وباس دې اراده وکړه چې بس زم روان شو په لاره کې مرګ راغی نو دې ورسېد هغه ځای ته لاره کې مړ شو ملائک د عذاب هم راورسېد او ملائک د رحمت هم راورسېد دا دلیل دی چې ملائکو سره د غیب علم نشتی جګړه شو نه دې د عذاب حق در ده وینه رحمت عذاب رحمت اخیری فیصله په دې وشو چې موږ به ځې ناب کو چې کوم کلي ته دې ډېر نږدې و که چېرته دې د بیدینو دې کلي ته نږدې دی بیا خو د عذاب حق در دی او که هغه کلي ته نږدې و نو بیا د رحمت حق در دی دوی دقه کلي یو چې الله رب العزت د بیدینو دا کلی لرې کړو دا بلې را نږدې کړو څومره مهربانه بچه فیصله خدا بوی سر ظلم کنه و ها چې زما بس نه په کوزه چې دې کوم زیته نه جوړ خو رب العالمین دا غوښته چې دې معاف کړی شي سل کسانی وجلی دي خو چې کله د زړه نه الله ته واپس شو الله قبول کو داسې مهربان رب دی او الله د توبه د بنده په توبه رسول الله وی دومره خوشحالیږي چې دا هغه سړی د خوشحالۍ نه زیاته خوشحالي کوي چې هغه په صحرا کې روانو او اوخت یو خوراک توخه هر څه تي ورک شو او هغه د مرګ انتظار کو سترګې ورلې چې راپاسې اوخ ولاړلې سامانو پروت دی به څومره خوشحاله شوی ژوند دویم پیر میلاو شو د ډېرې خوشحالۍ نه ووی اللهم انت عبدي وانا ربک یا الله ته زما بندې او زه ستا رب یم خطا شو د خوشحالۍ نه دا سړی چې په دې اوخ ملاوېدو څومره خوشحاله شوی دی که نه د ده د خوشحالۍ نه زیات الله د بنده په توبې خوشحالېږي دا هغه ذات دی التواب خو چې یو سړی ځان بې پروا کړي د الله نه چې صحیح دی یا الله ته خو پرې خوشحالېږي خو زه خو توبه نه وباسم زه خو نه واپس کېږم او هغه حدیث قدسي دی که نه چې ته یو بنده په الله پسې الله وی په ما پسې را روان شي زور منډه بنده روان شو الله را منډه وی د ده طرف ته الله اکبر او چې بنده توجه نه ورکوي ما ته اوس څه پیری دا خبر کو چې الله اسې بهانه لټوي زموږ د بخلو ګورې یعنی ته صرف د خپل مخه الله تک الله ته تر منډه وي دا مخه صرف الله تک بس چې موږ دا مخه الله ته نه کوو او دین ته مشا کړی ده هغه رب موږ څه قبول کی او رسول الله صلی الله عبد الله بن عباس ته نه ویلي احفظ الله تجده تجاهك ماشومه وی د الله د دین خیال ساته الله به خپل مخې ته عمومي خپل مخې ته مومل دا مطلب دی چې الله ذات پر اغلې ستا مخې ته وي معنی ده چې الله به دې قبول کړي د الله مرسته د الله حفاظت هر څه به عمومي نږدې به الله عمومي نږدې الله ګورې لرې نه دی الله لرې نه دی وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ الله وزي نجدي هم دي بندت وجي سنه دقا نجدي ذات سر رابي تنجوه تلی بونو نمون ملاو کو آغا سنه را نپا زرگاو کلیموتر لریو کوشش کو جي دس راڑی کا مضبوط کو او کم ذات چې موږ ته د مرۍ درک نه زیات نږدې د هغه سره اړیکه نه مضبوطه نو دغه یو رب دی چې
داغه نه امیدونه ساتو او داغه درته پراتی وو کاغه را بسې درده دروازه بند کړی یو بیا به ګرځو ها بیا بل زیشتي هغه درې کسان د تبوک نه چې پاتې شي الله وي ځمکه په هغوی را تنګه شو سره د پراخوالي وظنوا ألا ملجأ من الله إلا إليه او الله دا خبر اغوی دقه یقین کو چې نشتی د الله نه د پټېدو ځای مگر دغه چې الله ته واپس شو نو چې الله ری درنه واپس کړي نو بیا بل څوک نشتی چې تا قبول کړي او هغه مونږ قبلی که مونږ د زړه نه واپس شو هغه ته که مونږ د زړه نه واپس شو هغه ته که په دې باندې مونږ خبرې شروع کړو د الله د یو نوم باره کې خوندوره موضوع هم ده که نه ډېره خوندوره موضوع ده خبرې رانه بیا ډېرې اوږدېږي او نومونه ډېر پاتې دي الحلیم بردبار صبر کوونکی ابو ملک سات مخ کی ذکر کړه سمې ذکر کړه بندې ته ډیر صبر کوي ډیر صبر کوي بندې ته اے نور پریدا ابلیس ته څومره صبر کړي څومره لوی کافر دی څومره لوی نافرمانه دی هغه وی قیامت پوری ټیم راک الله وی قیامت پوری ټیم زه ګرځم دلته زه څو خبرې کول غواړم یو او ډېر د زړه نه درته کوم لکه هغه رور چې په تا د زړه د کومې نه مین دی او په تا خفه کېږي زه قسم په دې خبره کوم او د الله د رضا د لټولو نه بعد چې زه دلته کینم که نه او تاسو ته دا خبرې کوم نو زه په دې باندې الله ګوګوم زما تاسو سره محبت دی هغه نصیحت دی ورور دا دی د یو مخلص ورور چې صحیح ده زموږ رب ګوره یو نوم دی الحلیم خو په دې صبر دوکه نه شي څنګه دوکه نه شي یعنی سړی وایي چې الله صابر دا موږ منو خو چې بیا سړی په دې دوکه کې پرېوځي چې دغه صابر ذات رانیو نه کوي دا اوس دې دوکه کې شو لکه الله نوم یو را روان دی الستیر پردا چون کې دا اوسی د الله پردا چی خو چې یو سړی په دې دوکه کې پرېوځي چې دا پردا الله هېڅ چرته نشي اوچتولی اوچتولی شي که نه شي پکار ده و چې دی یېرې دی الله صابر باچا دی صبر کوي ګورې رانیوم کوي او رانیولی ډېر دي او رانیسي یې او رانیسي با الله ګوره صبر کوون کې دی ور سره د یاد کد زړه په وګونو چې د قیامت په ورځ وګوره حساب کتاب کوي سس خیال چې د دنیا کې ته تسونو یو آخرت کې هم دي شي ها موږ به دي سي وایو چې زه یو سړی اتیا کال عمر دی خپل مرضی وکړه تیری کولاړ مړ شو الله او ته صبر وکړه وی نه نیو قبر کې هم څه نشته ها برزخ کې څه نشته اخیرت نشتی نو بیا دا سړی په دوکه کې پرېوته و موږ دا منو چې الله صبر کوي خو موږ د دینه غلطه فایده نه لو موږ دا وایو زموږ رب صبر کوونکی ذات دی زموږ رب رانیونکی هم دی ان بطش ربک لشدید زموږ رب حساب کتاب کوونکی هم دی او بره خبره ته کوم بله زمون رب صبر کوي کنه نو ته بوله لحاظ نه کوي ونه رسېدي جواب په خبره موږ مخلوق منځ کې به خبره وکړو چې ډېر واضح شي الله اوچت مثال خلک یو بل ته وایي وایي د پلاني د ښو اخلاقو نه غلطه فایده ماله وایي که نه وایي ستا څه مطلب وي چې یعنې الله صبر کوونکی دی یو بې ادبي کوه الله صبر کوونکی دی دشمني ورسره کوه الله صبر کون کې دی دینداری مکو الله صبر کون کې دی شاکو ته دي څه کوم نشي کېدای په
پکار خدا دا چې د الله دا نوم من الله ته نږدې کی چې وګوره الله موږ ته صبر کوي نو چې موږ ته صبر کوي زموږ ورسره محبت ډیر شو چې محبت ډیر شو موږ اوس ځان نږدې کوو ته یو دا خبره یاده کوي بله زموږ رب الحلیم دی صبر حلم په هغه کې دی دا به په بنده کې نه تم صبر کوه یو خو دغه صبر دی خو به کې صبر په بندګۍ صبر د ګناهونو نه صبر په تقدیر یو صبر بلوم دی دی بندگانو تم صبر کوا هر قسم صبر په ځان کې راوړه بندگانو تم صبر کوه داسې ډایرکټ حساب کتاب او پیسلې مه کوه چې بس څوک دینه خوځېدی هم نشي او خالق وګوره مخلوق ته صبر کوي نو مخلوق لم پکار دی چې چا ته صبر وکړي مخلوق ته هغه هم زما استا په شان دی هغه مخلوق زما ستا په شان مخلوق دی نو مخلوق به مخلوق ته څنګه صبر نه کوي وګوره خالق مخلوق ته صبر کوي بل نومې څه راوړی دی ویښې کودې څه نوم دی الشهید الشهید یو معنی کړی موجود یو معنی ده الشهید گواه الشهید حاضر ناظر خدا وسره ولا کو دي حاضر ناظر کی به سړی له پکې چې دا وضاحت وسره کی چې کوم حاضر ناظر الله ته وینو د ذات په اعتبار سره الله مونږ سره نه دی حاضر اسه په اعتبار سره علم الشهید دا خو واضح دی چې دی اثر به سي احسان سي ګنا مکو دغه چې الله شهید صحیح شده هم دقیقه نیش دیری در لب لحاظ که زکر چه شهید نیش دیری بل یریگی با ستا پا دی طول هر سبان دی اللہ گواه دی پا دی هر سبان دی اللہ گواه دی در اللہ نبسن پتی او پا کم زکی در اللہ نپتی گی سب زیشتی ابلو زیو ملگیری سرزنه سوما نو هغه بازو کارونو باره که دیر خبره لری دیر پوه دی میلمه و راگله و بحر نه ما دا اگه نه معلومات تو کرو ما دا باز خلق کوئی چی لکا دانن سبا دا موبایلی چی راوتی دی دا چی حکومتونه او گواری دا کولا والا امشی دا دی دا آواز زوری دا دی ویڈیو هم کولای شی و دا و دا دا خبر من سید آگوی هم سیدی بلکه یو ما لیدلی دی ناسی ما سوچ کهو کنه چی لکه دا که یو مجرم ده حکومت ونه ده ده جرم نمون کرده چی ما ندی کرده اگه تا خبری واره ویده تا نوی هم ده ده پا موبایل که دانی چی حکومت کس را لگه کس را لگه با خود ده نوی نو ده و به سوی سویلش چی ده ده مخلوق سر ده ریکارد پروت ته ده اللہ سر و سنگ ریکارده او به تا تو خی ته تی منکر شي لکه کامل پر به وسړی حدیث کړي او بنده منکر شي او الله ته تو خی چې پلانی په پلانی ورس په پلانی زی کې پلانی ګونه ته نه وکړي نو الله رب ال عزت الشهید یره کو دا غنا ان شاء الله باقی نومونه بر روان درس کې بیانو الله رب ال عزت منګ پو کې په قران او په حدیث باندې او الله رب العزت دې زموږ په زړونو کې دغه سره محبت پیدا کړي هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد. سبب ان شاء الله ده